غورو وسويا زا يا يا زا شوانغي تا بابا كي شوانغي بوكي زا دويا ماتا السلام عليكم وسلام بعد جو فيديو تشو غوري اغوتا مدير سلام يا واستمر سويلو دي يا بو خبلي تا استمبلون دي غورا كانو بودي كيمري تا غورا استمبل خبلي كي استمبل مو كيدي ديوا وي خبلي وكا لو دي غوري كبري تا غوري على دي خشول سوتي على دي غوري غوري آمين سوتي غوري على نور حش آمين السلام عليكم لو دي استم ما وي دي خاستم ما نشتا دي واستم ما دغا دي سوكا زاکه سیاه پڑک دے سار مور بھی ویا بس یار اللہ تعالی پورا کئی اللہ پورا کئی بس لگا شوک چھ مولا وی نی دا مزدوری خوری دا او پیدا ہو تا داو سلام تو تا سن لو بار مل کی دی او سن رہی نی دی کلی کٹنے سر کئی دی اللہ تعالی دی خوشول دی دی پرا گورا دی وایا منے اللہ تعالی بس ہوجا رزق لگا والا دے آمین آمین او بس دو سر سے بوئی دے مڑا بس رو تو بے ڈپٹی ٹیم بھی تو سترج والے کہ اسی ویڈیو او کو دی کلی بازار خالق روسی گردی را گردی پیش سے سکھ شاد نہ دا او سوگر دا مجید دی دکان دے کپڑو مجید ساز دا او سلام پو کیوں کا زمان سنگے خیر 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 نوستی استادان سر وقتی ده که نه شهر نوسته خواه بس کل راوتی و مزدوره ده و پاکستان که بس دست پرابلم ده چه مزدوره تره پاکستان والی نپریدی سر بجلی بوز پا 9 بجه و پا 3 بجه بجلی بیا راشی نو بس سه حکومته چه؟ سه حکومته او چه بیزته پا که خرو دی خال گونه؟ بیزته خو بخواه مخواه پاکستان دیده بیزته لقد كانت هناك مجموعة من الناس هناك مجموعة من الناس هناك مجموعة من الناس هناك مجموعة چلو يرون خپل خپل می ونيسي ها يرون خپل خپل می ونيسي په نارنج کې می انار لیدل نه دي ډېر ښه او بل لا دی چې بل ته پکې سم اتوري والے ټول دا ما او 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 مجید استاد شي یا تور اخله خو د شپې اخله سپینه ګوره علي اخله چې په مخې چې د دنیا لړې پرتی وي چې په مخې د دنیا لړې پرتی وي که خاپېرې د چین ماچین شي نه یې اخله صحیح بس ډېر ښه بس خبرې پکې کوو ټول ښه دو سار څه بوی دی پوه شوې هلکه تاسو مې خبره درودره یو منټ دا غوره کلی کې مزیدور پروټ زید کوټلی خور چې دی زبردست زبردست پروټ روډي اثر سبوي او راغلی دی دا غوره ښه زبردست ریټونو باندې ښه ریټونه دي مناسب ریټ ورسره میلاویږي بڑا گاپ شاپ ورسره لاګي پوه شوې کیل گار کیر کیل دی بڑا پیر وی شهرو وی چې دوا سیرا بوتنه وړم نو دوا سیرا سره شیا غوزم ا دو نو رول ها اس پی ټی بوته وی نو شړ ویر کای او یو کاټن بوګر نو مول تو لاله مالا کای جوړ ها دا او زید دی خای دکور مالک چي دی او دا سراج د خدای دی جون دی لري دا به تاسو خبر یو کی ټور وسره کوي وارزه سراج دی پلر وګوره سخه وی کړ سبیا دوا سلام کو ولا ما چې سو کې ګوره مولا طرف نه دوا سلام او دا پروت موسم دې نو کوي ګوره ار څه بشپړ دی ښا ار څه بشپړ نو نه دی نه رونو پوري نه دی نه ټا ګورو نه ګورو نه دی آجه ګورو نه ګورو نه دی آجه ګورو نه ګورو نه دی او نمبر نیجا آگے پڑے
داده بل دی رومان دوکان دی و سره جنرل ستور سخوات گل اوچه بس رو تو بوچه